کشمیر دسرو گل گل زار دے اس پی وریگ سا اورنا ستالگ امت ور تپکار دے مسلم قوم در تسوالنا دسرو گلو بران وریگی خلق بی ترا بی دکی دی دہر چاز لور کی سوزیگی خلق بی ترا بی دکی دی دا ظالم ظلم بی اختیار دے زک جوڑ شوی دی غمنا ستالگ امت ور تپکار دے مسلم قوم در تسوالنا کشمیر دسرو گل گل زار دے اس پی وریگ سا اورنا ستالگ امت ور تپکار دے مسلم قوم در تسوالنا دا مسلمان اور مدد اوکڑی دا پاک اللہ رضا دا پارا تاسو ہمت خپل شد اوکڑی دا پاک اللہ رضا دا پارا خامخا مرگ زم یوار دے قربان پتن خپل سرنا ستالگ امت ور تپکار دے مسلم قوم در تسوالنا کشمیر دسرو گل گل زار دے اس پی وریگ سا اورنا ستالگ امت ور تپکار دے مسلم قوم در تسوالنا ستاد ہمت لگ ضرورات اے پا اسلام ننگ کورورا طالب کارب دن غیرات اے پا اسلام ننگ کورورا رب العزت مددگار دے زڑکرانا والی خوفنا ستالگ امت ور تپکار دے مسلم قوم در تسوالنا کشمیر گل گل زار دے اس پی وریگ سا اورنا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امتیاز پرائمری اسکول سندھ ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے تعاون سے جو چل رہا ہے آج ہم 5 فروری کشمیر ڈے جو کہ ہم منا رہے ہیں اور یہ کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ہم مناتے ہیں اور ہر سال کی طرح آج اس سال بھی منا رہے ہیں اور انشاءاللہ ہم یہ عزم رکھتے ہیں کہ کشمیر بنے گا پاکستان قومی نوالو ہلل ارم زمنگ دنن دا پروگرام دا دغه سکول امتیاز پرائمری سکول کې د کشمیر په حوالے سره چې کوم دغه پروگرام وشو هیله لرم چې دا به تاسو ډیر خوښ کړی وي هم د دې سره خپل کوربه حبیب الله همدرد او کیمرامین شہزاد آفتاب ته اجازت ورکړي چرته چې خاد اوسئ آباد اوسئ بریالي اوسئ د لوی الله په امان